أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. دا یو کتاب دی چې تا ته درلیږل شوی دی، نو ای محمد صلی الله علیه وسلم، ستا په زړه کې دې له ده نه څه اندېښنه نه وي. د ده له نازلولو نه هدف دا دی چې ته د دوی په وسیله منکران وویروې او د مؤمنانو لپاره یادونه وي. اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونه اولیاء قليلا ما تذكرون. اي خلقو سچ استاسي در ربل لوري پر تاسي باندي نازل شوي دي ده هغو پيروي وکړي او لخپل رب نه پرته د نور سرپرستانو پيروي مکوي. خو تاسي نصيحت ډير لګمني. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. څومره ودانۍ دي چې هغه موږ تباه کړې، پر هغو باندې په ناڅاپي ډول د شپې زموږ عذاب پرېوت، یا په رڼا ورځ په داسې وخت کې راغی چې هغوی استراحت کړی و. فما کان دعواهم اذ جاءهم بأسنا الا ان قالوا انا كنا ظالمین. او کله چې پر هغوی باندې زموږ عذاب راغی، نو د هغوی په ژبه له دې وینا پرته نور څه نه وو چې موږ په رښتیا سره ظالمانو. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. نو دا کار رو مرو کیدونکی دی چې موږ له هغو خلکو څخه حساب واخلو چې موږ هغوی ته پیغمبران ورلیږلي دي، او له پیغمبرانو نه به هم د پیغام رسولو پوښتنه وکړو. فلنقصن علیهم بعلم وما كنا غائبین. بیا به موږ په خپله په کامل علم سره ټوله ماجرا د هغوی مخې ته وړاندې کړو. ښه نو موږ چېرته غایب نه وو. والوزن یومئذ الحق فمن ثقلت موازینه فأولئك هم المفلحون. او په هغه ورځ به تله کټ مټ حق وي، د چا چې پله درنه وي همغوی به خلاصون ومومي. ومن خفت موازینه فأولئك الذين خسروا انفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. د چا چې پلی سپکی شي همغوی به په زیان کې د خپل ځان اخته کوونکي وي، ځکه چې هغوی زموږ له آیاتونو سره له ظلمه ډک برخورد کوو. لقد مکناکم فی الارض وجعلنا لکم فیها معایش قلیلا ما تشکرون. موږ تاسې له وس واک سره په ځمکه کې میشته کړئ او ستاسې لپاره مو دلته د اوسېدو وسایل برابر کړل، خو تاسې ډېر کم شکر ویستونکي یاست. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. موږ ستاسې هستونه یعنی پیدایښت پیل کړ، بیا مو ستاسو صورت جوړ کړ، بیا مو پرښتو ته وویل چې آدم ته سجده وکړئ. دې امر سره ټولو سجده وکړه، خو ابلیس په سجده کوونکو کې شامل نه شو. قال ما منعك الا تسجد اذ امرتك قال انا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. پوښتنه یې وکړه، څه شی له سجدې کولو څخه منع کړې کله چې ما درته امر کړی و؟
وی ویل زله غنه غریم تازل اور پیدا کریم او غل خطی چخ قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين الله فرمای الخنو تل دیزای کشا تحق نلری چه دلت دلو یه غرورو کری وزا چه پا حقیقت کی تل زلی شو چخی قال انظرنی الى يوم يبعثون وی ویل ما ته تر هغې ورځې پورې مهلت راکړه چې دا ټول دوهم ځل راپاڅول شي قال انک من المنظرین وی فرمایل مهلت دی ده قال فبما اغویتنی لأقعدن لهم صراطک المستقیم ته وی ویل ښه نو څنګه چې تا زه په ګمراهۍ کې اخته کړی یم زه به هم اوس ستا د سمې لارې په سر باندې ثم لآتینهم من بین ایدیهم ومن خلفهم وعن ایمانهم وعن شمائلهم ولا تجد اکثرهم شاکرین دغو انسانانو ته څارو کینم لوراندی ورسته خی خوا کینه خوا هر لوری به را ایثار کړم او ته به دوی زیاتره شکر ویستون کی و نمومی قال اخرج منها مذءوما مدثورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم اجمعین وی فرمایل دی زاس پک اورتل شوی وزه باور ولره چې له دوی څخه چې څوک ستا پیروي وکړي ستا په شمول به له هغو ټولو نه دوزخ ډک کړم ویا آدم اسکن انت وزوجک الجنة فکلا من حیث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمین او ای آدمه ته او ستا میرمن دواړه په دې جنت کې اوسیږي هر چیرته چې هر شی ستاسې زړه غواړي خوری خو دغې ونې ته نږدې مه ورځئ که نه نو له ظالمانو څخه به وشمېرل شئ وسوس لهما الشیطان لیبدی لهما ما وولی عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة الا ان تكونا ملكین او تكونا من الخالدین بیا شیطان هغوی تیر ویستل تر څو چې د هغوی شارم ځایونه چې یو له بله پټ کړای شوي وو د هغوی په وړاندې بربند شي هغو ته یې وویل ستاسې رب چې تاسې له دې ونې څخه منع کړي یاست د دې باعث له دې پرته نور څه نه دي چې چېرته تاسې پرېږدې نه شي یا تاسې ته د تل لپاره ژوند در په برخه نه شي وقاسمهما انی لکما لمن الناصحین او هغه په لوړه یعنی قسم خوړلو هغوی ته وویل چې زه ستاسې ریښتینی خیر غوښتونکی یم فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين په دې توګه یې په غولولو سره هغه دواړه کرار کرار خپلې لارې ته راواړول په پای کې چې کله هغوی د هغې ونې خوند وڅاک نو د یو بل په وړاندې د هغوی سطر مات شو او هغوی د جنت په پاڼو سره د خپلو بدنونو په پټولو لاس پورې کړ په دې وخت کې چې کله د هغو رب هغوی ته غږ وکړ آیا ما تاسې له دې ونې څخه نه وی منع کړي او نه مې وویلي چې شیطان ستاسې ښکاره دښمن دی أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين دوارو ويل اي زمون غرابا مون پا خپل زان ظلم وکر اوز کتا مون تا بخنه و نکر او پر مون دراهم و نکر نو مون با ارو مرو تباحشو قال
اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. وفرمائل كسشي تاسيو ده بل دخمناني استاسي لپار تريوه تاكل مودی پوری پز مككي ده وسيدو زائي او ده جوند وسائل دي. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. وي فرمائل په همغي کې ستاسي ژوند او ستاسي مرګ ده او له همغي څخه به په پای کې تاسي راوستلی شئ. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. إيد آدم أولادي ممتاسي تجامي نازل كريدي استاسي دا بدن شارم زهين او پوخي او استاسي دا بدن دا ساتني او خلا وسلا هم وي او دير غور جامع دا پرهيزگاري جامع دا داد الله لنخان او چخي و نخان دا پا کار دا چه خلق ورسخا درس واخلي. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. أي بني آدمانو داسي دنوي چه شيطان تاسي بيا همه غشان پا فتنك يخته کري لکه تنگ چه هغوز تاسي مور پلار لجنت نویستلیو او لحقو چه خيده حقو جامعي ویستلیوی ترسو ده حقو شارم زایونا یو ده بل پوران دی لوتشی اغاو ده هغه ملګری تاسی لیو داسی زای نه وینی چه لهغه زای تاسی هغوی نشی لیدلائی من دا شیطانان ده هغو خلکو سرپرستان گرز ولیدی چه ایمان نراوی. دا فعلو فاحشتا قالو وجدنا علیها آباءنا والله امرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون. کله چې دا خلک کوم د شرم وړ کار کوي نو وایي موږ په همدې کړنلاره باندې خپل پلرونه نیکونه میندلي دي او په خپل الله موږ ته د داسې چارو سرته رسولو امر کړی دی. دوی ته ووایه الله هیڅکله د بې حیایي امر نه کوي. ایا تاسی د الله د نوم په اخیستلو هغه خبرې کوئ چې د هغو په باب تاسی معلومات نه لرئ؟ قل امر ربی بالقسط واقیموا وجوهکم عند کل مسجد وادعوه مخلصین له الدین کما بدأکم تعودون. ای محمد صلی الله علیه وسلم دوی ته ووایه زما رب خود ریښتین ولی او عدالت امر کړی دی او د هغه حکم خود دا دی چې په هر عبادت کې خپل لوری سم کړی همغه وبلی خپل دین د همغه لپاره خالص کړی په کومه توګه چې هغه اوس پیدا کړی یاست په همدې ډول به بیا تاسې پیدا کړلی شئ. فریقا هدا و فریقا حق علیهم الضلاله إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون. وی ڈلی تا خو غسم اللہ رکھو دلی دا خو پر بلی ڈلی گمراہی ثابت شوی دا زکر چه غوی دا خدای پا زائی شیطانان خپل سرپرستان نیولی دی او غوی انگیری چه من پا سم اللہ ربانی. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. اي بني آدمان ده هر عبادت پو وقت كي پخبلك كلا سنگاروسي او خري تخي او لحدا تيري مكوي الله لحدا تيري كونكي نخوخي. قل
من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. اے محمد دوی ته وایه چا د الله هغه ښکلا حرامه کړې ده چې هغه د خپلو بندګانو لپاره راویستلې وه او چا پاکه روزي حرامه کړې ووایه دا ټول شیان د دنیا په ژوندانه کې هم د ایمان راوړونکو لپاره دي او د آخرت په ورځ خو به یوازې د همدوی لپاره وي په دغه شان موږ خپلې خبرې روښانوو د هغو خلکو لپاره چې عالمان دي. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دوی ته وایه چې زما رب چې کوم شیان حرام کړی دي هغه خود دی د بې حیایۍ چارې که ښکاره وي او که پټې او ګناه او د حق پر خلاف تیری او دا چې له الله سره تاسې کوم څوک شریک کړئ چې د هغه لپاره یې کوم سند نه دی نازل کړی او دا چې د الله په نوم داسې کومه خبره وکړئ چې د هغې په باب تاسې معلوماتو نه لرئ چې هغه په حقیقت کې همغه کړې ده. لكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. ده هر قوم لپاره ده مهلت یوه نیټه ټاکلې ده بیا چې کله د کوم قوم وخت او نیټه پوره کیږي او پوره یو ساعت وروسته والی او مخکې والی به هم پکې نه راځي او دا خبره الله د مخلوق پیدا کولو په پیل کې په ډاګه ښکاره کړې وه. یا بني آدم اما یأتینکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی فمن اتقا واصلح فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون. ای بني آدمان په یاد ولرئ که چېرته تاسې ته په خپله له تاسې نه داسې پیغمبران راشي چې تاسو ته زما آیاتونه اوروي نو څوک چې له سرغړونې څخه ډډه وکړي او خپله کړنچاره سمه کړي د هغه لپاره څه ویره او کړاو نشته. والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. او څوک چې زموږ آیاتونه دروغ وګڼي او د هغو په مقابل کې په سرکشۍ لاس پورې کړي هم هغوی به دوزخیان وي د تل لپاره به پکې استوګن وي. من اظلم ممن افترى على الله كذبا او كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أينما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. کاره خبره ده چې له هغه چانه به بل غټ ظالم څوک وي چې سراسر د دروغو خبرې د الله لور ته منسوبې کړي یا د الله رښتینې آیاتونه دروغ وګڼي داسې خلک به د خپل تقدیر د لیکنې سره سمه خپله برخه ومومي ان تر دې چې هغه ساعت به راشي چې کله زموږ لیږل شوي پرښتې د هغو د څاګانو اخیستلو لپاره ورورسیږي په هغه وخت کې به هغوی ورڅخه پوښتنه وکړي چې راوښیي اوس چیرته دي ستاسې هغه معبودان چې تاسې هغه د خدای په ځای بلل هغوی به ووایي چې ټول له موږ نه ورک شول او هغوی به په خپله د ځان په خلاف شاهدي ووایي چې موږ په رښتیا سره له حق نه منکران. قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس
الإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون الله به فرمایي زی تاسو هم همغه دوزخ ته لاړ شئ چې هغه ته له تاسې څخه مخکې د پیریانو او انسانانو تیرې شوې ډلې ورغلي هره ډله چې کله دوزخ ته ننوځي نو پر خپله مخکنۍ ډله باندې به لعنت ویونکی ننوځي ان تر دې چې کله ټوله هلته سره یو ځای شي نو هره وروستۍ ډله به د مخکنۍ ډلې په باب وایي چې پروردګار دا خلک وو چې موږ یې بې لارې کړو نو له دې امله دوی ته دوه چنده سزا ورکړه په ځواب کې به وویل شي د هر یوې لپاره دوه چنده سزا ده خو تاسې پوهیږئ نه قالت اولاهم لاخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون او لومړنۍ ډله به دوهمې ډلې ته ووایي چې که موږ د پړې یعنې ملامتۍ وړو نو تاسې پر موږ باندې څه ښه توب درلود اوس د خپلو کړو وړو په نتیجه کې د عذاب خوند وڅکئ الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين باورو لري چا چې زموږ آیاتونه دروغجن ګڼلې دي او د هغو په مقابل کې سرغړولی دی د هغو لپاره به د آسمان دروازې هیڅکله پرا نه نستل شي جنت ته د هغو تک دومره ناممکن دی لکه د ستنې سپم څخه د اوښ تیرېدل موږ مجرمان په همداسې مجازات محکومو لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين د هغو لپاره به د دوزخ لاندې ستونی یعنې فرش او د همدې دوزخ له پاسه اغوستونی یعنې پوښ وي دا د هغه بدله چې موږ یې ظالمانو ته ورکو والذین آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا الا وسعها اولئك اصحاب الجنه هم فيها خالدون د دې پر خلاف کوم کسانو چې زموږ آیاتونه منلي دي او غوره عملونه یې کړي دي او په دې باب موږ هر څوک د هغه د وسې په اندازه مسؤول ګرځو هغوی جنتیان دي هلته به هغوی تل اوسیږي ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون د هغو په زړونو کې چې د یو بل په خلاف کوم خیری وي هغه به موږ ایسته کړو د هغوی نه لاندې به ویالې بهیږي او هغوی به ووایي چې ثنا ستاینه الله لره ده چې هغه موږ ته دا لاره وښودله موږ په خپله لاره نه شوای موندلی که الله موږ ته لارښوونه نه وای کړې زموږ د رب لیږل شوي پیغمبران په رښتیا سره په حق راغلي وو په هغه وخت کې به آواز راشي چې دا جنت چې تاسې د هغو وارثان ګرځېدلي یاست تاسې ته د هغو عملونو په بدل کې درکړی شوی دی چې تاسې کول ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدنا
وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين بیا به دا جنتیان دوزخیانو ته آواز وکړي وبوایي مونږ خو هغه ټولې ژبنې یعنې وعدې بشپړې وموندلې چې زموږ پروردګار له مونږ سره کړي وي ایا تاسې هم هغه ژبنې وعدې پوره وموندلې چې ستاسې رب کړي وي هغوی به ځواب ورکړي هو په دې وخت کې به یو آواز کوونکی د هغوی په منځ کې نارې کړي چې الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون دو خدای لعنت دی وی پر هغو ظالمانو باندې چې د خدای له لارې نه یې خلق منع کول او د هغوی کوږوالی یې غوښت او له آخرت نه منکران بینهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون د دې دواړو ډلو ترمنځ به یو پرده یعنی برید وي چې د هغې د پاسه پر اعراف باندې به څه نور کسان وي دوی به هره ډله د هغې له څیرې نه پیژني او جنتیانو ته به آواز وکړي وبه وایي چې سلامتي دې وي پر تاسې دا خلک به په جنت کې ننوتلي نه وي خو د هغه هیله من به وي وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين او کله چې د هغوی سترګې د دوزخیانو لوري ته واوړي نو وبه وایي ای پروردګاره مونږ د دې ظالمانو ملګري کوم ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون بیا به دا د اعراف خلک څو تنه غټ غټ دوزخیان د هغو په نښو نښانو سره وپیژني ورته به آواز وکړي چې تاسې ولیدل نن نه ستاسې ډلې ټپلې ستاسې څه درد واکړ نه مو هغه وسایل په کار شول چې تاسې لوی شیان ګڼل هؤلاء الذين اقسمتم لا ينالهم الله برحمه ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون او آیا دا جنتیان همغه خلق ندی چې د هغو په باب تاسې په قسمونو خوړلو ویل چې دوی ته خو به خدای له خپل رحمت څخه هیڅ شی هم ور نه کړي نن هم هغوی ته وویل شول چې ننوځئ جنت ته نه به درباندې ویره وي نه کړاو ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين او دوزخیان به جنتیانو ته آواز وکړي چې لږ غوندې اوبه پر مونږ باندې راتوی کړي یا له هغې روزي څخه چې الله تاسې ته درکړې ده یو څه راوغورځوئ هغوی به ځواب ورکړي چې الله دا دواړه شیان د حق پر هغو منکرانو باندې حرام کړي دي چې الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون هغوی خپل دین لوبه او ساعتیری ګرځولی وو او د دنیا ژوند هغوی غولولی وو الله فرمایي چې نن به مونږ هم هغوی په همغه شان هیر کړو لکه څنګه چې هغوی د دې ورځې پیوستون هیر کړی وو او زمونږ له آیاتونو څخه یې انکار کو ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون
مونږ دغو خلکو ته له یو داسې کتاب سره راغلي یو چې هغه مو د علم په اساس تشریح کړی دی د ایمان راوړونکو لپاره هدایت او رحمت دی هل ينظرون الا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون اوس نو آیا دا خلک له دې پرته کومې بلې خبرې ته سترګې په لارې دي چې هغه عاقبت سره مخامخ شي چې دا کتاب د هغه خبر ورکوي په کومه ورځ چې له هغه عاقبت سره مخامخ شي نو چا چې مخکې هغه له یاده ویستلی وو همغه خلک به ووایي چې په رښتیا سره زموږ د پروردګار پیغمبران له حق سره راغلي وو نو آیا اوس به زموږ لپاره کوم سپارښتګر وي چې زموږ په باب سپارښت وکړي یا مونږ دوهم ځل بیرته ولیږل شو تر څو د هغه څه په ځای چې یې مونږ پخوا کول اوس په بل ډول کار وکړو هغوی په خپله خپل ځانونه زیانمن کړل او کوم دروغ چې هغوی تړل هغه ټول ورڅخه ورک شول ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين په حقیقت کې ستاسو رب هماغه الله دی چې هغه آسمانونه او ځمکه په شپږو ورځو کې پیدا کړل بیا د خپلې پاچاهۍ پر تخت باندې جلوګر شو شپه په ورځې باندې خوروي او بیا ورځ په شپې پسې په منډه راځي لمر او سپوږمۍ او ستوري یې پیدا کړل ټول د هغه د امر تابع دي خبردار اوسئ د همغه هستونه ده او د همغه حکومت دی لوی ده الله لره د ټولو نړیوالو مالک او پروردګار دی ادعوا ربکم تضرعا وخفیه انه لا یحب المعتدین خپل رب وبلئ په زاری و زاری و په پټه پټه دا یقیني ده چې هغه له حده تیری کوونکي نه خوښوي ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين زمکه کې فساد مراوړي چې کله په هغې کې اصلاحات راغلي او همغه خدای له ویرې او امید سره وبلئ په یقیني توګه د الله رحمت نیکانو ته نږدې دی هو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون او همغه د الله ذات دی چې بادونه د خپل رحمت مخکې مخکې زیری ورکوونکي لیږي بیا چې کله هغوی له اوبو څخه درنې شوې وریځې راالوزوي نو هغه د کومې مړې ځمکې په لورې خوځوي او هلته د باران په اورولو له همغې مړې ځمکې نه رنګارنګ میوې راباسي وګورئ په دې ډول مونږ مړي د مرګ له حالت نه راباسو پکار ده چې تاسې له دې کتنې څخه درس واخلئ والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون
کوم ځمکه چې خوي هغه د خپل پروردگار په امر سره هي میوې دانې راوړي او کومه کرونده چې ناکاره وي له هغې څخه له بابېزه یعنی بیکاره حاصلاتو نه پرته نور څه نه راوځي په دې توګه مونږ د هغو خلکو لپاره بیا بیا نښانې وړاندې کوو چې شکر ویستونکي دي. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. من نوح ده غد قوم لوري توليغ غويل ازما قوما ده الله بندگي وكري لهغه پرتاستاسي هيتس بل خداي نشته زبر تأسي باندي ديوي هيبتناكي ورزي العذاب ويريقم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. ده غد قوم شرانو زواب وركر منتخو داسي خكاري چه تب تسرگن ده گمراه ايكي اخته. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول وی ویله زما قومه زه په کومه ګمراهۍ کې نه یم اخته شوی بلکې زه د رب العالمین پیغمبر یم تاسې ته د خپل رب پیغامونه رسوم. ابلغکم رسالات ربی وانصح لکم واعلم من الله ما لا تعلمون. ستاسی خیر غوښتون کیم او ما ته د الله له لوري د هغه څه معلومات راکړی شوي چې تاسې ته نه دي معلوم. وعجبتم ان جاءکم ذکر من ربکم علی رجل منکم لینذرکم ولتتقوا ولعلکم ترحمون. ایا تاسې په دې خبره حیران شوئ چې تاسې ته په خپله ستاسې د قوم نه د یو سړي په وسیله ستاسې د رب یادونه راغله تر څو چې ستاسې پاملرنه راواړوي او تاسې له انحراف نه ځان وژغورئ او پر تاسې رحم وشي. كذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين. خو هغوی هغه دروغ جن وګڼه په پای کې مونږ هغه او د هغه ملګرو ته په یو بیړۍ کې نجات ورکړ او هغه خلک مو غرق کړل چې هغوی زمونږ آیاتونه دروغ ګڼلي وو په باوري توګه هغوی ړانده وو. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. او د عادیان لوري ته مونږ د هغو ورورو هود ولیږه هغه وویل ای زما قومه د الله بندګي وکړئ له هغه پرته ستاسې هیڅ بل کوم خدای نشته نو آیا نه ویریږئ؟ قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. ده هغه د قوم مشرانو چې د هغه د خبرې له منلو څخه انکار کاوه په ځواب کې وویل مونږ خو تا په ناپوهۍ کې اخته ګڼو او زمونږ دا ګمان دی چې ته دروغجن یې. قال یا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين. هغه وویل ای زما قومه زه په ناپوهۍ کې اخته نه یم بلکې زه د رب العالمین پیغمبر یم تاسې ته د خپل رب پیغامونه رسوم. ابلغکم رسالات ربی وانا لکم ناصح امین. او ستاسې خواخوږه یم چې ډاډیینه ورباندې کیدی شي. وعجبتم ان جاءکم ذکر من ربکم علی رجل منکم لینذرکم واذکروا اذ جعلکم خلفاء من بعد قوم نوح وزادکم فی الخلق بسطة فاذکروا آلاء الله لعلکم تفلحون.
ایا تاسی پدی خبر پا حیران کیا کی ولوی دی چه تاسی تا پخپل استاسی دا قوم دیو سڑی پا وسیل استاسی دا رب یاد ون راغلا تر چو چه هغا تاسی متوجیه کری مهیر وی چه استاسی رب دا نوح علیه السلام لقوم نوروس تا تاسی دا هغا پزای کین ولی او تاسی خو پیا وڑی کری نو دا خدای نعمتون پا یادو لره هیل دا چه ورغی گی قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين وغي زواب ورکر آيات دي لفار من تراغلية چه من يوازد الله عبادتو کرو او هغا پريق دو چه زمون پلرونو نيكونو ده هغو عبادت کرده خنو راولا هغا عذاب چه تم منتد هغا اختار راکوی کتری تونه قال قد وقع علیکم من ربکم رجس و غضب اتجادلونی فی اسماء سمیتموها انتم و آباؤکم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين غوة الستاسي در ربنا فرين در بانده پريوت او ده هغ غزاب در بانده وغور زيد آيا تاسي لماسر پا هغو نمونو شخده كوي چه تاسي او ستاسي پلرونو ني كنوي كيدي چه ده هغو لپار الله كون سند نده نازل کرائي خانو تاسی هم منتظرو سی او زبا هم لتاسی سرا انتظار کو انجینا هو الذین معه برحمت منا وقطعنا دابر الذین کذبوا بی آیاتنا وما کانو مؤمنین پا پای که من پا خپل مهربانی سرا هود علیہ السلام او ده هغو ملگری وش غورل او ده هغو خلکو بیخ مویستو چه زمون آیاتون دروغ گنلیو او نو ایمان را ورم کی و الى تمود اخاهم صالحا قال یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره قد جاءتكم بینة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم أو سمديانو تمنده غرور صالح ولي غوال ايزما قوما ده الله بندگی وکړی له هغه پرته ستاسې هیڅ بل خدای نشته تاسې ته ستاسې د رب روښانه دلیل راغلی دی د الله دا اوښه ستاسې لپاره د یوې نښانې په ډول ده نو هغه پرېږدئ چې د خدای په ځمکه کې وڅري هغې ته په کوم ناوړه قصد لاست مه ور وړئ که نه نو یو دردناک عذاب به تاسې ونیسي فاذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين اغا وقت در پز رکڑی چه کل اللہ دا عاد لقوم نوروست تاسی دا حقوی پزائی کین ولی او تاسی تای پز مکی که دا مقام در پا برخه کر چه نن تاسی دا حقی پا هوارو میدانونو که الوڑی مانی جوڑوی او دا حقی غرونه دا کورونو پا شکل توگی نو دا حقل نعمتونو چخ غافل کیگی من او پز مکی که فساد مراوڑی قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون ده هغه د قوم هغو مشرانو چې تکبر یې غوره کړی و دې ټیټې طبقې هغو خلکو ته چې ایمان یې را وړی و ویل
تاسی پر اختیار سر پا دی پو هیگی چه صالح ده خپل رب پیغمبر ده وی زواب ورکر پا دی که شک نشتا لکم پیغام سر چه هغا لیگل شوه ده مونگ هغا منو قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون اوغو تکبر کونکو ویل کوم شای چه تاسی منلای ده مونگ لغنا منکری فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين بیا هغوی اوښه ووژله او له پوره سرغړونې سره یې د خپل رب له امر څخه مخالفت وکړ او صالح ته یې وویل چې راوله هغه عذاب چې ته موږ ته د هغه اختار راکوي که ته په رښتیا سره له پیغمبرانو څخه یې فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين په پای کې یو لړزوونکي آفت هغوی ونیول او هغوی په خپلو کورونو کې پړ مخینس کور پراته پاتې شول فتولا عنهم وقال یا قوم لقد ابلغتكم رسالة ربی ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحین او صالح علیه السلام دا ویل د هغو لیکلو څخه وو چې ای زما قومه ما د خپل رب پیغام تاسو ته ورسو او ما ستاسو ډیره خواخوږي وکړه خو زه څه وکړم چې تاسو خپل خواخوږي نه خوښوئ ولوطا اذ قال لقومه اتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من احد من العالمين او لوط موږ د پیغمبر په حیث ولي نو په یاد لره چې کله هغه خپل قوم ته وویل آیا تاسې داسې بې حیا شوي یاست چې هغه شرمناک کار کوئ چې له تاسې نه مخکې په نړۍ کې هیچ چا نه دی کړی انکم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل انتم قوم مسرفون تاسی خدی پریک دیل ناری نو سرا خپلا غریزه مروی حقیقت داده چه تاسی بیخی لحد تیری دون کی خلکی ما کان جواب قومه الا ان قالوا اخرجوهم من قریتكم انهم اناس یتطهرون خود هغه د قوم جواب لدی پرته نو چې دا خلک یعنی لوت او د هغه پیروان له خپلو کلینو وباسي دوی ډیر ځان پاکوونکي خلک دي انجیناه و اهله الا امرأته كانت من الغابرین په پای کې موږ لوت علیه السلام او د هغه کورنۍ د هغه له میرمنې څخه پرته چې له شاته پاتې کیدونکو څخه وه روغ رمټ وویستل وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين او پر هغه قوم باندې مو یو د شګو باران وورو نو وګوره چې د هغو مجرمانو څه عاقبت شو إلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين او د مدین اوسیدونکو ته موږ د هغوی ورور شعیب ولیږه هغه وویل ای زما قومه د الله بندگی وکړئ له هغه پرته ستاسې هیڅ بل خدای نشته تاسې ته ستاسې د رب څرګنده لارښوونه راغلې ده نو تله او پیمانه پوره کوئ او د خلکو مالونه د تللو یعنی وزن کولو په وخت کې مه کموئ او په ځمکه کې فساد مه راوړئ چې کله د هغې اصلاح شوې ده
په همدې کې ستاسې ښېګڼه ده که تاسې په رښتیا مؤمنان یاست. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. او د ژوند په هره لاره باندې د شکاونې لپاره مه کینئ چې خلک وویروئ. مؤمنان د خدای له لارې نه منع کړئ او د سمې لارې د کږولو په هڅه کې مه اوسئ. هغه وخت در په زړه کړئ چې کله تاسې لږ شمېر وئ بیا الله تاسې زیات کړئ او په غړېدلو سترګو وګورئ چې په نړۍ کې فساد کوونکي په کوم سرنوشت اخته شوي دي. منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين. کله تاسې څخه یوه ډله په هغه هدایت باندې چې زه ورسره لیږل شوی یم ایمان راوړي او بله ایمان نه راوړي نو له صبر سره سترګې په لاره اوسئ چې تر څو الله زموږ په منځ کې فیصله وکړي او همغه تر هر چا ښه فیصله کوونکی دی. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين. ده هغه د قوم مشرانو چې د خپل تکبر په غرور کې اخته وو هغه ته وویل چې ای شعیبه مون به تا او هغه خلک چې له تا سره ایمان را وړی دی له خپلې سیمې نه وباسو او یا به بیرته زموږ ملت ته را اوښتونکي یاست. شعیب ځواب ورکړ آیا مون به په زور واړول شو که زموږ خوښه هم نه وي. افترنا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. من با په الله پورې دروغ تړونکي یو که بیرته ستاسې ملت ته دروګرځو کله چې الله موږ ته له هغه نه نجات را په برخه کړی دی. زموږ لپاره خو هغه لوري ته ورګرځېدل اوس په هیڅ ډول امکان نه لري مګر دا چې زموږ د رب الله همداسې خوښه شي. زموږ د رب علم په هر څه پراخ چارپیر دی پر همغه باندې موږ اعتماد کړی دی. ای پروردګاره زمونگ او زمونگ ده قوم پو منز که پا حقا فیصله وکره او چه دیر خیر فیصله کون که. وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا انكم اذا لخاسرون. ده غد قوم مشرانو چه ده غد خبری لمنلو تخه انکار کرده و پا خپلو کسر وویل که تاسی ده شعیب پیروی قبول کرده متباه بشه. أخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. خداس پیخ شو چې یو لرزون کې آفات یعنی زلزلې هغوی ونیول نو په خپلو کورونو کې په زنګنو ناست مړه پاتې شول. الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين. کومو خلکو چې شعیب دروغجن وګاڼه هغوی داسې له منځه لاړل چې څه به وایې هېڅکله په هغو کورونو کې نه و اوسېدلي. هماغه د شعیب دروغ ګڼونکي په پای کې تباه شو. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم
الكافرين او شعيب عليه السلام پدی وینا کول سره د حقوق سیمه څخه ووت چې ای زما قومه ما د خپل رب پیغامونه تاسو ته ورسول او له تاسو سره د خواخوږي حق می ادا کړ اوس څنګه پر هغه قوم باندې افسوس وکړم چې د حق له منلو څخه انکار کوي وما ارسلنا في قريه من نبي الا اخذنا اهلها بالباساء والضراء لعلهم يضرعون هیڅکله داسې نه ده شوي چې موږ کومې سیمې ته پیغمبر لیږلی وي او د هغې سیمې خلک مو مخکې په تنګلاسۍ او کړاوونو کې نه وي اخته کړي په دې تدبیر چې ښایي هغوی په زاریو شي ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون بیا من ده حقوب وزلی پر سوکالی بدل کرد تر دی پوری چه ده حقوب بنا ورا غیدلا وده وکره یعنی شمیر زیاد شو او پا دی وینای خلو پرانستلا چی زمان پا پلرونو نیکونو بانده هم خی بده و رزی را غلی پا پای که من حقوی پا ناسا پی توگه ونی ول او حقوی خبر قدر هم نشو او ان اهل القرى آمن و اتقو لفتحنا علیهم برکات من السماء والارض ولكن که ده سیمو خلکو ایمان را ورای وای او ده تقوی کرن لاره غورا کرده وای نو مونگ با پر حقوبانی ده آسمان و زمکی ده برکتونو دروازی پرانیسته وای خو حقوب ده دروغو نسبتو کرد نو مونگ زکا ده هغی ناورا گتی په حساب که حقوبی ونی ول چه حقوب را غنده ولا فأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون أو آیا دي سیمو خلق اوس لدينا بيغم شوی دي چه زمونگا عذاب کلا پا ناتسا پی دول دي شپیل مخی چه حقوی وی ده پراتیوی اربانجران نشی وأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحا وهم يلعبون یا حقوی داده شوی دی چه زمون محکم نیون که لاس با کلپنا تا پیتوگا دو رزی لمخی چه حقوی پر لوب و اختوی ورو نغزیگی افا امنو مکر الله فلا یأمن مکر الله الا القوم الخاسرون آیا دوید الله لپت تدبیرنا بیغم دی پا داس حال که چه دا الله لپت تدبیرنا همغا قوم بیغم کیگی چه تباكي دون كيوي أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون او آیا هغو خلکو ته چې د ځمکې له پخوانیو اوسیدونکو نه وروسته د هغې وارثان ګرځي دغه واقعیت څه درس نه دی ورکړی چې که موږ وغواړو د هغوی په ګناهونو باندې هغوی نیولی شو او موږ د هغوی په زړونو باندې مهر وهو او بیا به هغوی هیڅ نه اوري تلک القرا نقص علیک من انبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين دا قومنا چمون ده حقوق سيدر تا اورو ستا پوران ده مثالون اشتا ده حقوق پیغمبران حقوق تا لخکارات سرگند و نخانو سر راغل حکم شای چه حقوی یو زل دروغ گنلی و بیا ده هغه منون که نو او گورا من پا دقشان ده حق ده منکران و پزرونو بانده مهر وهو و ما وجبنا لی اکثرهم من عهد و این وجبنا اکثرهم لفاتقین من ده حقوی پا زیادترو که ده جبنی یعنی وعدی چه وفا و نمندلن
بلکې زیاتره مو فاسقانو میندل. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. بیا له هو قومونو څخه وروسته چې یاد کړل شول موږ موسی له خپلو نښانو سره فرعون او د هغه د قوم مشرانو ته ولیږ، خو هغوی هم زموږ له نښانو سره د ظلم چلند وکړ، نو وګوره چې د هغو ورانکارو څه عاقبت شو. قال موسی یا فرعون انی رسول من رب العالمین. موسی وویل ای فرعونه، زه د کایناتو د څښتن لخوا استازی راغلی یم. حقیق علی الا اقول علی الله الا الحق، قد جئتكم ببینة من ربكم فارسل معی بنی اسرائیل. زما دنده داده چې زه به د الله د نوم په اخیستلو له حقه پرته هیڅ کومه خبره نه کوم. زه تاسې ته ستاسې د رب له لوري د ماموریت له څرګند دلیل سره راغلی یم، نو له دې امله بني اسرائیل له ما سره ولیږه. قال ان کنت جئت بآية فأت بها ان کنت من الصادقین. فرعون وویل که تا کومه نښانه راوړی وي او په خپله دعوا کې ریښتونه یې، نو هغه راوښیه. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. موسى خپل همسا وغورځولا او هغه په ناڅاپي ډول یو ژوندی ګړندی ښامار. نزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. هغه له خپل ګریوانه لاس راوویست او ټولو کتونکو ته هغه سپین ځلیده. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم. ودي سر د فرعون د قوم مشرانو په خپل منځو کې سره وویل چې په یقیني توګه دا سړی ډېر ماهر کوټګر دی. يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون. غواړي له خپل هېواد نه ستاسې لاس وباسي. قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين. بیا هغوی ټولو فرعون ته مشوره ورکړه چې دا یو د ده ورور په انتظار کې پرېږده. يأتوك بكل ساحر عليم. او ټولو ښارونو ته استازي واستوه چې هر ماهر کوټګر درته راوړي. فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. همداسې وشول او کوټګران فرعون ته راغلل. هغوی وویل که موږ برلاسي شو نو موږ ته خو به د دې مکافات رومرو راکړل شي. قال نعم وإنكم لمن المقربين. فرعون ځواب ورکړ هو او تاسې به د دربار نږدې کسان یاست. قالوا یا موسی اما ان تلقی واما ان نكون نحن الملقین. بیا هغوی موسی ته وویل ته غورځوي که موږ یې وغورځو. قال القوا فلما القوا سحروا اعین الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظیم. موسی ځواب ورکړ تاسې یې وغورځوئ، هغوی چې د خپلو منترونو په ویلو وغورځولې نو سترګې یې مسحورې او زړونه یې په ویره کې واچول او ډېرې غټې کوډې وکړې. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. من موسى تشارع وكرة شخبلا همسا وغرزوا سنگي چه وغرزوا لا پهمغشي بكي هغي ده هغوية هغد دروغ و تلسم پستوني كي تيراو. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. دې ډول څه چې حق و هغه حق ثابت شو او څه چې هغوی جوړ کړي و هغه باطل شو. فا
فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. فرعون او ده غم القريد مقابلي پا ده غرك مغلوب شول او ده برلاسكي دو پا زائي پا معاكوس دول خراس پك شول. وألقي السحرة ساجدين. او كودگران پا سجدة پري وتل. قالوا آمنا برب العالمين. ويويل من رب العالمين هو مانا. رب موسى وهارون. غشد موسى وهارون رب ده. قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. فرعون هو التاسي ورباند إيمان راور مخيلة ديچه زيجا زدار کرم بيقي توغة داكوم پتا دسي سوى چه تاسي پا دي پاي تخت كي پا كار واچولا تر تو چه ده غد واکمنانو لاس لواکمنينو وباسي خانو اوس با ده دي نتيجة تاسي تا ترگندش. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين. زبستاسي لاسونة بخير ردي بدلي غوتيكرا أو لهغو رستب تاسي طول بدار وزرو. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. وغي زواب ورکر پا هر حال زمونگور گرزی دل ده مغخ پل رب دوری دی. وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. تچه پا کم خبر آلم مکتخا غچا خستل واری اغل دی پرت نور سن ندی چی زمون در رب نکانی چی کل زمون مخیط وران دی شوی نمون حقا او منلی. ای ربا پر مون بانده صبر وروا او مون لنرین بوزا خوب داسی حال کی چی مون ستا فرمان بردارو شو. قال الملأ من قوم فرعون اتذر موسى و قومه لیفتدو فی الارض و یدرک و آلهتت قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. فرعون تدهغ ده قوم شان ويل آيات موسى أو دهغ قوم هم داسي پريك دي چه پز مكة كي فسادو كري أو ستا أو ستا ده خدايان و بندگي پريك دي. فرعون زواب ور کر زيب ده هغو زامن ووجنم أو دهغو خذ بجوان دي پريك ده او من پر غوبان ده قدرت برلاسی لرو. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا ان الارض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. موسى خپل قوم ته وویل لالله نمرسته وغواړي او زغم ولرئ ځمکه د الله ده لخپلو بندگانو څخه یې چې چا ته خوښه شي د هغې وارث یې ګرځوي او وروستۍ کامیابي د همغو لپاره ده چې له هغه څخه په ویرېدو کار کوي. قالوا اوذینا من قبل ان تأتینا ومن بعد ما جئتنا قال عسى ربكم ان يهلك عدوكم ويستخلفكم في الارض فينظر كيف تعملون. ده غد قوم خلق ويل ستال راتقنا مخي هم من زورو الكيدو او ستاب راتق هم زورو الكيدو غزواب ورکرنیش دیده هغا وقت چه ستاسی رب ستاسی دخمنان حلاک کری او تاسی تا پز مکه که خلافت در کری بیا او گوری چه تاسی تسنگ عمل کوی. ولقد اخذنا آل فرعون بالسنین و نقص من الثمرات لعلهم یذکرون. من فرعونیان تر دیر کلونو پوری پکاتی او ده حاصلاتو پکموالی که اخته کرد چه خیه غوی متوجه شی. فإذا جاء
جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. خو د هغو حالت دا و چې کله به ښه وخت ورباندې راغی نو ویل به یې چې موږ د همدې وړ یو او کله به چې ناکاره وخت ورباندې راغی نو موسی او د هغه ملګري به یې د ځان لپاره په بد فال نیول په داسې حال کې چې په حقیقت کې خو د هغو شومتوب له الله سره و خو له هغو څخه زیاتره بې علم و. وغوی موسا ته وویل چې که ته په موږ باندې د کوډو کولو لپاره هره نښانه راوړې موږ خو ستا د خبرې منونکي نه یو. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات فالصلاة فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. فبايكي من پرهغوي توفان وليد ده ملخانو سيل مور خوشه کرد سپگي مو خوريه کرد چنگخي مورا ويستلي او ويني مو وورا ولي دا طول نخاني مو بيلا بيلي وخو دلي خو هغوي سرکشي غورا کرد او هغوي دير مجرمان خلقو. ما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. كلا بچه پر حقوی بانده بلا نازلی دلا نوویل بای اي موسى تا ته چې د خپل رب له لوري کومه مرتبه درکړای شوې ده د هغې په اساس زموږ په حق کې دعا وکړه که اوس دې له موږ نه دا بلا ایسته کړه نو موږ به ستا خبره ومنو او بني اسرائیل به له تا سره ولیږو. فلما کشفنا عنهم الرجز الى اجل هم بالغوه اذا هم ينكثون. خو کله به چې موږ له هغو څخه خپل عذاب دي او څه ټاکلي وخت لپاره چې هغه ته په هر حال ورسېدونکي و ایسته کړ نو هغوی به کاملا له خپلې وعدې څخه اوښتل. انتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. نو هله موږ له هغو څخه غچ واخیست او هغوی مو په سمندر کې ډوب کړل ځکه چې هغو زموږ نښانې دروغ ګڼلې وې او له هغو څخه بې پروا شوي وو. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. او ده هغوی په ځای موږ هغه خلک چې کمزوري کړای شوي وو د هغې ځمکې د ختیځ او لویدیځ وارثان وګرځول چې موږ هغه له برکتونو څخه پوره معموره کړې وه. په دې توګه د بني اسرائیلو په حق کې ستا د رب د ښېګڼې وعده ترسره شوه ځکه چې هغوی هم له زغم نه کار اخیستی وو او د فرعون او د هغه د قوم هغه هر څه تباه کړای شول چې هغوی ودانول او لوړول. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون. موږ بني اسرائیل سمندر نه پورې ایستل بیا هغوی لاړل او په لاره کې په یو داسې قوم باندې تیر شول چې د خپلو څو بوتانو په مینه کې نښتي وو. ویې ویل ای موسی زموږ لپاره هم دغسې معبود جوړ کړه لکه چې د دې خلکو معبودان دي
موسی وویل تاسی داس قوم یی چی نپوهیگی این هؤلاء متبر ما هم فیه و باطل ما کانو یعملون دا خلق چی ده کمی کرن لاری پیروی کوی هغا خو تباکی دون که ده او کم عمل چی حوی سر ترسوی هغا سر تر پای باطل ده قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين ورپسی موسى عليه السلام زیادتك آیا زوز تاسل پارا لالله نپرتا کم بل معبود لطوم بداس حل کی چه هماغ الله دائی چه تاسل تاید طول نڑی پر قوم منو باندی فضیلت در بخلا دائی وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم او الله فرمایی هغه وخت یاد کړئ چې کله موږ له فرعونیانو نه تاسې ته نجات درکړ چې هغوی تاسې سخت تعذیبولی ستاسې زامن یې وژل او ستاسې لونې یې ژوندۍ پرېښودلې او په دې کې ستاسې د رب له لورې پر تاسې لویه ازموینه وه وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين من موسى عليه السلام ديرش شبو رجل فارد سينا غرطة غختيو او روشتا ملس ورد نوری زیاده کلی پا دی ترتیب ده غد رب تا کلی موده پورا سر ویخت ورزی شوا موسیٰ علیه السلام ده تلو پا وقت که خپل ورور هارون تا ویل لما تخ وروشتا تی زما پا قوم که زما قایم مقام موسیٰ او ده اصلاح فعالیت کوا او دورانکارو پا لارم مزا ولما جاء موسیٰ لمیقاتنا وکلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين كلا چه غز من پتا کل نيترا ورسيد او ده غر راب له غصر خبری وکلي نو غر هلو وکرا چه اي پر وردگار ما تا دلی دو چانس را کرا چه زتا وگورم الله فرمائل تن ما نشلی دلائي هو لکشان ده غر لوری تا وگورا که غر پخپل زای ولار پاتی شو نو البته تی مالی دلائشی نو کله چې د هغه رب په غره باندې د دیدار وړانګې وغورځولې نو هغه یې میده میده کړ او موسی علیه السلام بیوښه پریوت کله چې په سد شو نو ویې ویل پاک دی ستا ذات زه ستا په دربار کې توبه باسم او تر ټولو مخکې ایمان راوړونکی زه یم قال یا موسی اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين الله فرمائل اي موسى ما تدخل پیغمبری ولو ما سرد خبر کولو پس سبب طول خلق ورا کرده نو چی چیز در کرم هغا واخلا و شکر ادا کرده كتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين لهغه ورستا من موسى عليه السلام تدجوان ده هر اتسانگ پباب نصيحات او ده هر ارخ پباب هدایات پر تختو باندی لیکل ورکر او هغه تم وویل
دا هدایت په خپل محکم لاسونو واخله او خپل قوم ته امر وکړه چې د دې د غوره مفاهیمو پیروي وکړي ژر به زه تاسو ته د فاسقانو کور در وښیم أصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين زبل خپل نکانو څخه د هغو خلکو سترګې واړوم چې په ناحقه په ځمکه کې تکبر کوي هغوی که هره نکانه وګوري هېڅکله به پرې ایمان را نه وړي که سمه لاره یې په مخه ورشي نو هغه به غوره نه کړي او که کږه لاره یې تر سترګو شي نو په هغې باندې به وخوځي ځکه چې هغوی زموږ نکانې دروغ وګڼلې او له هغو څخه یې بې پروايي وکړه والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون زمون نکانی چه چرا دروغو گنلی او دا آخرت لرا تگنه انکارو کرد ده غر طول کرو رو با بیزا یعنی زایش خود آیا خلق بل دی پرت بلت بدلا و مندلیشی چه تو وکری غبا وریبی تقض قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين لموسى علیه السلام نه وروسته د هغه قوم له خپلو ګاڼو څخه د یو خوسکي بوت جوړ کړ چې له هغه څخه د غوایي غوندې رمباړه وتله آیا هغو نه کتل چې نور سره هغه خوسکی خبرې کوي نه په کومه چاره کې ورته لارښوونه کوي خو سره له دې هم هغه معبود ونیو او هغوی سخت ظالمان ما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين بیا کله چې د هغوی د غولیدنې تلسم مات شو او هغوی ولیدل چې په حقیقت کې هغوی گمراه شوي دي نو ویې ویل چې که زموږ رب پر موږ باندې رحم ونه کړي او موږ ته بخښنه ونه کړي نو موږ به تباه شو ولما رجع موسى الى قومه غضبان اسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي اعجلتم امر ربكم والقى الالواح واخذ براس اخيه يجره اليه قال ابن ام ان القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين له غيخ وموسى لغسيا وانديخ نير داك خبل قوم تستنشو لراتلو سرسام هغويل تاسي لما وروست ديرنا ورقاي مقامي وكرا استاس دومره صبر را نغی چې د خپل رب د حکم انتظار مو کړای وای او تختی وغورځولی او د خپل ورور هارون د سر ویښتانې ونیول خپلې خواته یې راښکود هارون وویل ای زما د مور زویه دې خلکو پر ما فشار راوړ او نږدې و چې زه یې وژلی وای نو دښمنان په ما مه خوشحاله کوه او له دې ظالمې ډلې سره ما مه یوځای کوه قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين بيا موسى عليه السلام وويل اي ربا ما وزما ورور تبخنو وكرا او من تخبل رحمتك داخل كرا تتر طول اللوي رحيمي إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب
من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. زواب کې ویل شول چې کوم خلکو چې خوشاکه معبود نیولای هغوی به ارومرو د خپل رب په غضب اخته شي او د دنیا په ژوندانه کې به له رسوایی سره مخامخ وي. دروغ تړونکو ته موږ هم دغه راز سزا ورکو. والذین عملوا السیئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا ان ربك من بعدها لغفور رحيم. او کوم خلق چې بدی چاره سرته رسوي بیا توبه وباسي او ایمان راوړي نو په یقیني توګه له دې توبې او ایمان نه وروسته ستا رب بخونکی او رحم کوونکی دی. ولما سكت عن موسى الغضب اخذ الالواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون. بیا کله چې د موسی علیه السلام غصه سړه شوه نو هغه تختې راواخیستلې چې د هغو په لیکنه کې لارښوونه او رحمت و د هغو خلکو لپاره چې له خپل رب څخه ویری. واختار موسی قومه 70 رجلا لميقاتنا فلم ما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. موسى عليه السلام د خپل قوم او یا تنه ټاکلی و چې هغوی له هغه سره زمون په ټاکلی وخت حاضر وي. کله چې دا خلک یوې سختې زلزلې ونیول نو موسی عرض وکړ ای زما واکمنه که تا غوښتي وای نو لا پخوا دې دوی او زه هلاکولی شولو. ایا ته په هرې ګناه سره چې له موږ څخه څو ناپوهانو کړې وه موږ ټول هلاکوي؟ دا خو ستا یوه ازموینه وه چې د هغې په وسیله چې ستا چاته خوښه شي هغوی په ګمراهۍ کې اخته کوي او چاته دې چې خوښه شي سمه لار ورښیې. زموږ سرپرست خو همدا ته یې نو موږ ته بښنه وکړه او پر موږ باندې رحم وکړه. ته تر ټولو لوی بښونکی. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم آیاتنا یؤمنون. او زمون لپاره هم د دې دنیا نیکی ولیکا او هم د آخرت موږ ستا لوري ته در وګرځېدو. الله په ځواب کې وویل سزا خو چې زه چا ته وغواړم ورکوم یې خو زما رحمت پر هر څه باندې خور شوی دی او هغه به زه د هغه چا لپاره ولیکم چې له سرغړونې څخه ډډه وکړي زکات ورکړي او زما په آیاتونو باندې ایمان راوړي. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي معه أولئك هم المفلحون.
نو نن دا رحمت د هغه چا په برخه دی چې د دې بني اومی پیغمبر پیروي غوره کړي چې د هغه یادونه هغوی خپلې مخې ته په تورات او انجیل کې لیکلې مومي هغه دوی ته د نیکۍ حکم ورکوي له بدۍ نه یې منع کوي د دوی لپاره پاک شیان حلال او ناپاکه شیان حراموي او د دوی څخه هغه پیټی کوزوي چې پر دوی باندې دروند شوی او هغه بندیزونه ماتوي چې په هغه کې دوی کلک تړل شوي وو نو کوم کسان چې په ده باندې ایمان راوړي او د ده ملاتړ او مرسته وکړي او د هغې روښنایۍ پیروي غوره کړي چې له ده سره نازله شوې ده هم هغوی بری میندونکي دي. رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. اي محمد صلى الله عليه وسلم ويجي اي انسانانو زه ستاسو ټولو لوري ته د هغه خدای استازه یم چې د ځمکې او آسمانونو د پاچاهۍ مالک دی له هغه پرته بل خدای نشته همغه ژوند بخي او همغه مرګ ورکوي نو په الله او د هغه په هغه بني عمومي استازي باندې ایمان راوړئ چې الله او د هغه ښوونې مني او د هغه پیروي غوره کړئ هیله ده چې تاسې سمه لاره ومومئ. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. د موسى په قوم کې وډلا هم وه چې له حق سره سمه ښوونه یې کوله او له حق سره سم یې عدالت کو. وقطعناهم اثنتي عشرة أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. او موږ دا قوم په دولسو کورنیو ویشلی هغوی ته مو د ځانګړو ډلو بڼه ورکړې وه او کله چې له موسی نه د هغه قوم اوبو وغوښتلې نو موږ هغه ته اشاره وکړه چې په فلانۍ تیږه باندې خپله همسا ووهه نو بیا له هغې تیږې نه په ناڅاپي ډول دولس چینې راوخوټېدلې او هرې ډلې د خپلو اوبو اخیستلو ځای وټاک. موږ پر هغوی باندې وریځ سیوری کړ او پر هغوی باندې مو من او سلوا نازل کړل هغه پاک شیان خوري چې موږ تاسې ته در په برخه کړي دي خو له هغه وروسته چې هغوی څه کړي دي نو پر موږ باندې ظلم نه دی کړی بلکې پر خپلو ځانونو باندې ظلم وکړ. قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين. هغه وخت در په زړه کړه چې کله هغو ته ویل شوي وو چې په دې سیمه کې د اوسېدو لپاره ورشي او د هغې له حاصلاتونه چې څنګه مو خوښه وي روزي په لاس راوړئ او ووایي ای خدایه زموږ ګناوې راوبخه ورشي او د ښار په دروازو کې سجده کوونکي ننوځئ موږ به ستاسې له خطاو څخه در تیر شو او د ښه چلند په غوره کوونکو به خپله پیرزوینه لا پسې زیاته کړو. فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. خدا
د هغو تیری کونکو کسانو هغه خبره چې هغو ته ویل شوی و بدله کړه او نتیجه دا شوه چې مونږ د هغو د ظلم په مجازات کې پر هغو باندې له آسمانه عذاب ولیږ. فاسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. او لکشان لدوینه ده هغی سیمه ده حال پختنه هم وکړه چې ده سمندر په غاړه پرته وه. دوی ته هغه ماجرا ور په زړه کړه چې ده هغه ځای خلکو د سبت یعنی شنبې د ورځې له الهي احکامو نه سرغړونه کوله او دا چې کبان د همدې سبت یعنی شنبې په ورځ سرته پراختلو د هغوی مخې ته راتلل او له سبت یعنی شنبې نه پرته په نورو ورځو کې نه راتلل. دا د دې لپاره کېدل چې موږ د هغوی د سرغړونو له امله هغوی په ازمویښت کې اچول. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. او هغوی ته دا هم ورپه زړه کړه چې کله د هغوی یوې ډلې بلې ډلې ته ویلي وو چې تاسې داسې خلکو ته ولې نصیحت کوئ چې الله د هغوی هلاکوونکی یا ورته د سختې سزا ورکوونکی دی؟ نو هغوی ځواب ورکړی وو چې موږ دا هر څه ستاسې د رب حضور ته د خپل معذرت وړاندې کولو لپاره کوو او په دې هیله یې کوو چې ښایي دا خلک د هغه له نافرمانۍ څخه په ډډه شي. ما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. په پای کې چې کله هغوی هغه ښوونې بیخي هیرې کړې چې هغو ته ورزده کړای شوي وي نو موږ هغه خلک وژغورل چې له بدۍ نه یې منع کوله او نور پاتې ټول خلک چې ظالمان وو د هغو د نافرمانیو له امله مو په سخت عذاب سره ونیول. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. بیا کله چې هغوی په پوره سرکشۍ سره همغه چارې پرلپسې سرته ورسولې چې هغوی ورڅخه منع کړای شوي وو نو موږ وویل چې بیزوګانې شئ ذلیل او رسوا. تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. او یاد کړه هغه وخت چې ستا رب اعلان وکړ چې هغه به تر قیامت پورې پرلپسې داسې خلک پر بني اسرائیلو مسلط کړي چې هغوی په ډیره بده توګه تعذیبوي. په رښتیا چې ستا رب په سزا ورکولو کې چټک دی او په یقیني توګه هغه له تېرېدنې او رحم څخه هم کار اخیستونکی دی. وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. من هغوی په ځمکه کې ټوټې ټوټې کړل په ډېرو قومونو باندې مو وویشل ځینې خلک په هغو کې نیکانو او ځینې له هغو نه بل شان او موږ هغوی په ښو او بدو حالاتو سره په ازمویښت کې واچول چې ګوندې دوی بېرته راوګرځي. خلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للناس
الذين يتقون أفلا تعقلون بیا د مخنیو نسلونو نه وروسته داسې ناکاره خلکو د هغوی ځای ونیو چې د الهي کتاب وارثان شول د همدې دنیا بې ارزښته ګټې راغونډوي او وایي چې هیله ده چې موږ وبخل شو او که بیا یې همغه دنیاوي ګټه په مخه ورشي بیا یې په منډه رااخلي آیا له دوی څخه د کتاب وعده نه ده اخیستل شوې چې د الله په نوم دې همغه خبره وکړي چې حق وي او دوی په خپله هغه څه لوستي دي چې په کتاب کې لیکلي دي د آخرت استوګنځای خو یوازې له خدایه ویریدونکو کسانو لپاره ډېر غوره دی آیا دوی نه پوهیږي والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين كم كسان چه په کتاب عمل کوي او لمونځ قائم کړای دی دا یقیني ده چې د داسې ښو خلکو اجر به موږ ضایع نه کړو وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون دوی ته هغه وخت هم څه په یاد دی چې موږ غر راپورته کړی پر دوی باندې مو داسې خور کړی و چې تا به ویل هغه چتری ده او دوی ګمان کاوه چې هغه به پر دوی باندې راوغورځي او په هغه وخت کې موږ دوی ته ویلي وو چې کوم کتاب چې موږ تاسې ته درکوو هغه کلک ونیسئ او څه چې په هغه کې لیکلي دي هغه زده کړئ هیله ده چې تاسې له انحراف نه وژغورل شئ وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَى شَهِدْنَا أَنْ تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ أو أي پیغمبره خلکو ته هغه وخت ور په زړه کړه چې ستا رب د بنی آدمانو له شاګانو څخه د هغوی زوزات راویستلی وو او هغوی په خپله په هغوی باندې شاهدان ګرځولي وو او پوښتنه یې ورڅخه کړې وه آیا زه ستاسې خدای نه یم هغوی وویل ارومرو همدا ته زموږ رب یې موږ په دې باندې شاهدي وایو دا موږ د دې لپاره وکړل چې چېرته تاسې د قیامت په ورځ دا ونه وایئ چې موږ خو له دې خبرې ناخبره وو أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون يا داو نوائي چه شرك خوزو من پلار نيكو لمن مخي پيل کرو او من ورست ده غول زوزات سخه پیدا شو و آیا ته مون په هغه قصور نیسی چې منحرفو خلکو کړی وکذالک نفصل الآیات ولعلهم یرجعون ګوره په دې توګه موږ نښانې په څرګنده توګه وړاندې کوو او د دې لپاره یې وړاندې کوو چې دا خلک راواوړي واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين او اي محمد صلى الله عليه وسلم دوی ته د هغه چا حال بیان کړه چې هغه ته موږ د خپلو آیاتونو علم ورکړی خو هغه د هغو له عملي کولو څخه ووت په پای کې شیطان ورپسې شو تر دې پورې چې هغه له لارو ورکو څخه شو ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه اخلد الى الارض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب ان تحمل عليه يلهث فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون که موږ غوښتي وای نو هغه ته به مو د هغو آیاتونو په وسیله لوړتیا ورپه برخه کړې وه
خو هغه د زمکی لوري ته سرکوزای شو او د همغه خپل نفس پیروي وکړه نو د هغه حالت د سپی پشان شو چې کته پر حمله وکړه هم جبر راز وړندوی او که پریګ دی هم جبر راز وړندوی هم دغه د هغو خلکو مثال دی چې زمون آیاتونه دروغ ګڼي ته دا کیسې دوی ته واوروه ښایي چې دوی څه غور او پاملرنه وکړي ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون ده داس خلق دير زيادنا ورا مثال ده چه هغوی زمان آياتونا دروغ وغنل او هغوی خپلا پر خپل زان ظلم كوي من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون شاعت چ الله هدایت ور په برخه کړی یوازې همغه سم الله رمومي او څوک چې الله له خپلې لار خوونې څخه محروم کړ همغوی ناکام او نامراده پاتې کیږي ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل اولئک هم الغافلون او دا حقیقت دی چې زیاتره پیریان او انسانان داسې دي چې هغوی مو د دوزخ لپاره پیدا کړي دي د هغوی زړونه شته خو هغوی ورباندې فکر نه کوي د هغوی سترګې شته خو څه ورباندې نه ویني د هغوی غوږونه شته خو څه پرې نه اوري هغوی د څارویو په شان دي بلکې له هغو نه هم لا پسې تیر دا هغه خلک دي چې بغفلت كي ويدلي ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون الله ده غور نمون مستحق ده هغه په همغه غور نمون سره وبلی او هغه خلق پریږدي چې ده هغه د نوم په ایښودلو کې له ریښتینولۍ نه منحرف کیږي سوچی هغوی سر تر سوی ده هغه بدلا به ومومی و من من خلقنا امت یهدون بالحق و به یعدلون زمون پا مخلوق کیا و دلا داس هم وچی بیخی لحق سر سم لار خوونا او لحق سر سم عدالت کبی والذین کذبوا بی آیاتنا سنستدردهم من حیث لا یعلمون پاتش ولا هغه خلک چې زمون آیاتونه دروغ غنلې دي نو هغه به مون په تدریجي ډول په داسې شان له تباهي سره مخامخ کړو چې هغه خبر قدر هم نه وي و املی لهم ان کیدی متین زه هغه ته مهلت ورکوم زما پټ تدبیر هیڅ ماتی دونکه نه ده ولم یتفکروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين او آیا دی خلکو هیڅ کله فکر نه دی کړی د دوی په ملګري کې د لیونتوب هیڅ نښه نشته هغه خو یو خبرونکی دی چې له بد عاقبت سره له مخامخ کیدونه مخکې په ښکاره څرګنده اخطار ورکوي أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون آیا دی خلکو د آسمان او ځمکې په انتظام باندې هیڅکله غور نه دی کړی او د خدای له هستونو څخه یې هیڅ شی هم په غړېدلو سترګو نه دی لیدلی او آیا هغوی په دې هم فکر نه دی کړی چې ښایي د ژوند د دې مهلت د پوره کېدو وخت رانږدې شوی وي ښه نو د پیغمبر له دې اخطار نه وروسته بله څه ډول خبره داسې کیدی شي چې پر هغې باندې دوی ایمان راوړي من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون
څوک چې الله له لارښوونې نه بې برخې کړ د هغه لپاره بل هیڅوک لارښود نشته او الله دوی د دوی په همدې سرکشۍ کې لالهند پرېږدي يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون دوی لتا څخه پوښتنه کوي چې هغه د قیامت ساعت به څه وخت نازلیږي ووایه د هغه معلومات زما رب ته دی هغه به په خپل وخت همغه راڅرګند کړي په آسمانونو او ځمکه کې به هغه سخت وخت وي هغه به پر تاسې باندې ناڅاپي راشي دوی د هغه په باب له تاسې څخه په داسې شان پوښتنه کوي لکه چې ته د هغه په پلټنه کې بوخت یې وایه د هغه معلومات خو یوازې الله ته دی خو زیاتره خلک له دې حقیقت نه ناخبره دي قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون اے محمد دوی ته وای چې زه د خپل ځان لپاره د څه ګټې او زیان واک نه لرم همغه الله چې څه غواړي هغه کیږي او که زه په غیب عالم وای نو ما به ډېرې ګټې ځان ته اړولې وي او ما ته به هیڅکله څه زیان نه و رسېدلی زه خو صرف یو خبرونکی او زیری کوونکی یم د هغو خلکو لپاره چې زما خبره مني والذی خلقکم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين غا همغ الله دای چې تاسی لیون نفس څخه پیدا کړی او د همغ جنس نه د هغه جوړه منستر اوړه تر څو چې له هغې سره بسیا شي بیا کله چې نارینه ښځه وپوښله نو هغه بارداره شوه په سپک غوندې بار سره چې د هغه په اخیستلو هغه وګرځېده راوګرځېده نو کله چې هغه دروند شو نو دواړو یو ځای له الله خپل رب څخه غوښتنه وکړه چې که تا موږ ته ښه غوندې زوی راکړ نو موږ به ستا شکر ویستونکي اوسو فَلَمَّا آتَاهُمَا صَالِحًا جَعَلَا لَهُ شُرَكَاءَ فِيمَا آتَاهُمَا فَتَعَالَى اللَّهُ عَمَّا يُشْرِكُونَ خو کله چې الله هغوی ته یو صحي روغ رمټ زوی ورکړ نو هغو د هغه په دې بخشش او پیرزوینه کې نور له هغه سره شریک وانګیرل الله له هغو مشرکانه خبرو څخه ډېر لوړ او پورته دی چې دا خلک یې کوي ایشرکون ما لا یخلق شیئا وهم یخلقون څومره ناپوه دي دا خلک چې هغه له خدای سره شریکوي چې هیڅ شی هم نه پیدا کوي بلکې په خپله پیدا کول کیږي ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون دا شریکان نه له هغو سره مرسته کولی شي او نه له خپل ځان سره د مرستې وس لري وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون که تاسي هغوی ته د سمې لارې په لور د راتګ بلنه ورکړئ نو هغوی به په تاسې پسې را نه شي
کتاسی هغوی تا غگو کړی یو که چپ اوسی پا دوار صورتونو که ستاسی لپارا هم دا یو شند ان الذین تدعون من دون الله عباد امثالكم فدعوهم فلیستجیبو لکم این کنتم صادقین تاسی چل خدای پرت کومو تا بلن ورکوی هغوی خود صرف بندگان دی لکه څنګه چه تاسی بندگان یست لهغون دعاگانی وغواری وغوری دوی دستاسی ده دعاگانو زواب درکلی که دوی پا باب ستاسی انگیرنی صحیوی لهم ارزل یمشون بها ام لهم ایدی یبطشون بها ام لهم اعجل یبصرون بها ام لهم آذان یسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون آیا دوی پخی لری چه وربان دلار شی؟ آیا دوی لاسون لری چه پا غوص را وونی سی؟ آیا دوی سترگی لری چه پا غوص را ووینی؟ آیا دوی غوگون لری چه پا غوص را واوری؟ ای محمد، دوی تا وایا چه خپل انگیرلی شریکان را او بلی؟ بیا تاسی طول لاسی یو کلی زما پر خلاف دسیسی جوری کلی او ما تا هیچ کلا محلت مرا کوی ان ولی الله الذی نزل الكتاب و هو یتولی الصالحین زما ملا تر عمرستون دوی هغ خدای دای چه هغ دا کتاب نازل کرده دای او هغ دا خو خلکو ملا تر کوی الذین تدعون من لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون ده دي پر خلاف چه لخدايا پرت کوم تبلن ورکوي وغوي نل تاس سرم رست کولايشي او نو ده دي وردي چه لخبل زن سرم رست وخلي وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون او کته ای پیغمبره غوی هدایت را او بولی نو نیاوی او تی وینه چه در تا گوری خود دوی چه نوینه دل عفو و امر دل عرف و اعرض عن الجاهلین ای پیغمبره دنرمی او تیری دنی لارا غورکلا در خو چار و خون که ووسا او لنا پوهانو چخ مخواره و اما ینزغن که کلد شیطان علم سوی نو دا اللہ پناه و غوارا غا دا هر چا وری دون که او پا هر چا پوهی دون که دای اِنَّ الَّذِينَ اتَّقَوْا اِذَا مَسَّهُمْ طَائِفٌ مِّنَ الشَّيْطَانِ تَذَكَّرُوا فَإِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ په حقیقت کې چې څوک پرهیزګاران دي د هغوی حال دا وي چې که کله د شیطان له اغیزې نه ناوړه مفکوره ورسره پیدا کیږي نو سمدلاسه متوجه کیږي وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون او بیا هغوی په څرګنده توګه ویني چې د هغو لپاره سمه کړنلاره کومه یوه ده اذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون فاتشول ده شیطانان ورن نو هغوی په خپل کګل لار را کایږي او ده هغوی په منحرف کولو کې هیڅ کمای نه کوي ای پیغمبره کله چې ته دې خلکو ته کوم نښانه یعنی معجزه وړاندې نه کړې نو دوی وایي چې تا د خپل ځان لپاره کوم نښانه ولې غوره نه کړه دوی ته ووایه زه خو صرف د هغې وحیې پیروي کوم کوم چې زما رب ما ته رالیږلې ده دا ستاسې د رب له لوري د بصیرت روښنایۍ او لارښوونه او رحمت دی د هغو خلکو لپاره چې ویمني
إذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. کله چې ستاسو په وړاندې قرآن لوستل کیږي نو هغه په غور سره واورئ او چوپ اوسئ، ښایي چې پر تاسو باندې هم رحم وشي. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. ای پیغمبره، خپل رب سهار او ماښام په زړه کې له زارۍ او ویرې سره او په ژبه او ورو آواز سره یادوه. ته له دې خلکو څخه مه کیږه چې په غفلت کې لویدلی دي. د دې آیت په اورېدلو سره یوه د تلاوت سجده واجبه کیږي. دا د قرآن عظیم الشان د تلاوت لومړۍ سجده ده. الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. کومي پرختي چې ستاد رب وړاندې د نږدې والي مرتبه لري هغوی هیڅکله د خپل تکبر په غرور کې نه ډوبیږي چې د هغه له عبادت څخه مخ واړوي. هغه په پاکۍ سره ستایي او د هغه په وړاندې سر په سجده چټوي.